سلام ګرانو شاګردانو. دلته لیسا یو څو شیان خپل انټرنیټ پاڼه کې اچولې ده چې تاسو کولی سئ هغه ووایئ او زده کړئ او بیرته یو څو جملې لیسا ته جوړ کړئ او بیا ورته واتساپ کې ولیږئ. د لیسا مقصد دغه شیانو سره دا ده چې تاسو زده کړئ چې څه رقم یو سوال جوړ کړئ. دغه د سوال لغتونه ده. دلته ما سور رنګ سره رنګ کړې ده چې تاسو سم پوه سئ چې څه رقم څوک کولی سي دغه لغتونو سره یو سوال جوړ کړي. لیسا تاسو ته لیکلې ده ګمارون. ګمارون سهار مو په خیر. دلته سور لغت ده چې دا سوالیه ده. هور څه رقم معنا ورکوي؟ هور څه رقم معنا ورکوي؟ هور مور دو. څه حال لرې ته؟ یا ویلی سو څنګه یې ته؟ په جواب کې څه شی وایو؟ یاگ مور برا. زه ښه یم. دلته بل سوالیه لغت ده واد. واد څه معنا ورکوي؟ چی شي؟ واد یور دو. چی شي کوې ته؟ په جواب کې چی شي وایي؟ یاگ jobbar. زه کار کوم. دلته بل سوالیه لغت ده وار. وار څه معنا ورکوي؟ وار چیرته؟ چیرته؟ Var är du? چیرته یې ته؟ Jag är hemma. زه په کور کې یم. دلته نر. د نر معنا څه وخت معنا ورکوي. نر معنا څه وخت. När vaknar du? څه وخت د خوب نه پاڅېږې ته؟ څه وخت دا څه وخت پاڅېږې د خوب نه ته. جواب کې چی شی وایي؟ Jag vaknar klockan 6:30. وایي زه د خوب نه پاڅېږم 6:30 بجې د سهار. او دلته لیسا اعدادو سره هم لیکلی چې تاسو سم پوه سئ. بیا لیسا ویلې ده چې تاسو همدغه رقم چې دا څو لغتونه چې دلته ده 1 2 3 4 دا 4 سوالی لغتونه ده. هور، واد، وار او نر. دغه ته تاسو کولی سئ چې جملې جوړې کړئ او واتساپ کې خپل غږ ثبت کړئ او لیسا ته ولیږئ. نن ده tisdag 14 اپریل. نن سه‌شنبه ده او 14 اپریل ده. تاسو د student text به ووایئ. student معنا داسې کیږي چې یو شاګرد چې د یو مکتب نه فارغیږي یعنې د 12 صنف نه فارغیږي هغوی ځان ته یو محفل نیسي. هغه محفل ته student وایي دوی. او معمولا شاګردان وخت چې د مکتب نه خلاصیږي هغوی 18 کلن وي. دوی مکتب په 7 کلني شروع کوي او په 18 کلني یې ختموي او بیا ورته یو student اخلي. دغه تکست چې تاسو وایئ دا د student د هغه کسان چې مکتب خلاصوي او یو محفل ورته اخلي د هغوی په مورد کې ده. خدای وکړي چې تاسو سم پوه سوي یاست او خدای په امان ښه ورځ او ښه وخت ولرئ.